یو سړی په مازیګر مانځه کې شامل شو، خو ده ته پته ولګېده چې زما اودس خو نشته، خو د شرمه پته نه د مونځ کو، بس توبه دې وباسي او مونځ به قضا راوړي. ښه، هغه مونځ یې نه دی شوی. او پکار ده چې اوسي سړی په پوزه لاس کې دی، شریعت دا علاج ښودلی دی چې اوسي نو په پوزه لاس کې ده، نو لیدونکي به دې وګړي چې یاره څه اودس یې مات شوی دی، سړي نه متیازې لاړ شي، هوا تې لاړه شي، نو دا خو انسان دی. تا خو تکبر دی، تاکه چې زه خو ډېر لوی سړی یم، زما اودس نه ماتېږي. ولې نه ماتېږي؟ نو که اودس په دغه وخت کې مات شو یا د مخکې نه ده ماتو، نو په پوزه لاس کې د اوزه د جومات ده. او که دې کړي ده غلط کاري، نو بیا اودس مونږ نه کېږي، هغه مونږ به دوباره کې او د دې عمل دپاره به توبه وباسي د خدای. آب زمزم چې حاجیان راوړي، نو د دې متعلق دوه مسلې دي. څوک وایي هر ځای کې چې آبی زمزم څکې نو ودرېږه ورته او قبلې ته مخکه، او نیت پکې وکړه چې خدا دا زما د فلانکي مرض شفا وګرځي. او څوک وایي نه، هلته چې زمزم څکې د زمزم ځای سره، نو هلته خو به ودرېږي، دلته ودرېدو ته حاجت نشته. دواړه خبرې صحیح دي، عالمانو نه نقل دي. نو که هر ځای ورته ودرېږي او که په ناسته څکې، که سړي د مانځه نه پس هغه یو رکعت امام سره لاندې کړه، وروستې درې ځان نه کور، نو دا به ډک کوي دوه پکې، الحمد او سورت په دوو کې. که هغې کې الحمد ووي او قل هو نه وي، مثلا سورت یې ورسره نه وي، نو بیا به د هغې سجده کوي. هغه غلطي چې دی وروستو کې، د هغې دپاره به سجده صحبه کوي. او کومه غلطي چې د امام سره په ولاړه کې وکړي، هغې کې پسې نشته. خزه ذبحه کولی شي، که یو ښځی د چیرلی لالوري شي، چرګه لالوی شي، د ښځې او د سړي په ذبحه کې څه فرق نشته. په خپله قرباني کولی شي چې چل ورځي. یو عالم که په سټیج یا لیډر د بل غیبت کوي، دا ښه ده نه؟ نه نه، ده د اصلاح ذریعه خلقو غلطه شروع کړې ده. که د حکومت اصلاح کوي هم په مجلس عام کې کوي، هغې کې به د حکومت هیڅوک نه، نو څه ضرورت دی؟ ته ورشه د خیر پاهې په طریقه هغه ته ووایه چې دا کار دی. څوک شرمو، دا ښه کار نه دی په شریعت کې. ټیک ته یو بد مذهبه سړی وي او ته مسلمانانو ته په دې غرض وایې چې د دې سړي ته مه نږدې کېږې، د ده عقیده او عمل خراب دی، د سپکاوي په غرض نه، د دې مسلمانانو بچ کولو په غرض نه دا روانه. او دا خلک چې کوي، دا لیډران او دا هر څوک چې کوي، نو دا ښه کار نه. په مجلس غیبت ته چا د ممبر د پاسه ښه کار نه، او نه د چا نوم اخیستل لوا دی. ترجمه کولی شي د هر چا سره، خو چې د قرآن شریف صحیح ترجمه کوي، نومونه اخیستو ته حاجت نه. ترجمه صحیح ده، دا چې چا نومونه اخیستي دي، د دوی ترجمه صحیح ده. موږ په چا ځمکه خرڅه کړې وه، خو اوس دې دوباره اخلو، هغه رانه زیاتې پیسې غواړي. بالکل د هغه حق شته چې یو ځل دې ځمکه پرې قرضه کړه، دا د هغه شوه. اوس چې ته تیالې دوباره خوا دوباره بایا ده، اوس هغه دا اختیار خاوند دی چې په هر څو درکړئ، که په زیاته درکړي که په کمه، دا نه سود دی او نه ناروا دی او نه ظلم دی. دا ځمکې مالک دی، ښځه د خپلوانو کنه د تعزیت دپاره تللی شي، تپوس له تللی شي، بیمار پرسی کولی شي، ښځه د سړي تپوس هم کولی شي، اگر چې دا سړي نه ستر وي، خو دا ښځو نه به تپوس کړي د هغې رشته دارانو نه. او سړی د زنانه تپوس کولی شي، اگر چې زنانه د محرمه نه،
خواغ رشتہ دا سڑو تا بیوی ساسو زنانا سنگا دا نو تازیت لخزت لیشی بیمار پر سیرت لیشی او خدای پاک با پورا اجر وگی گئی لکد خود رواج پا شکلنا لکد اختر دو آگانے یا دا شوقدر دو آگانے یا دا سلویقتے دو آگانے نا پا شریعت کی ندر آگانے دری روزانا پس پیچاتا تازیت ندے پکا آنم بار تمڑے رایا دے چی پا کلی کی ٹک تک باروے اور اس تو خبر فی اور آلے نبے اور تا تازیت کولش چی کلی کی نو دری روزانا پس پا بیانکے او چی یو زل دے تازیتو کی دوبارہ پا ورزیم نا زان تا دین منگرانا ہے دا زڑے خزی دین گرانا یا دا زڑے شیقان او پیران دا دین مسلمانانا تا گرانا چاپا حرام مال قربانی کرده و که حرام دا سی چی دا چانه ساروی را پت کرده ده نا خو قربانی نکی گی ام که دا سی چی کاروبار حرام ده مثلا بینک نو کرده سودی کاروبار که یا بلس کارو نکی او پا پیسوی اغشتی و نا خو قربانی کی گی عمل قطع ده او قربانی شویده او که قربانی ده سر نب دقلاو ناغی بانده که نکی گی قربانی نبی خزا آرامی گی او نکافر کی گی خواه چا بانده حکم نمکاره نیم جسم تصویر سنگا ده تصویر بی ضرورت که ده نیم اسی وی نم خنده او که مجبوری وی لکه پاسپورٹ که شناختی کارک که نخیر ده امیشه پا بربند سر بانی منسکول سنگ دی دا مکرو دی او دا تکبر علامه دا سڑی دی خدای پاک تا پاجزه پا جامو کی اندریگی سپینٹو پیده پا سر کی یا غر رومال چی پوزا پی نپاکی پا کم رومال چی سک پوزا مخ پاکی یا غر با پا سر نگ دی نبا غر تولیه بانده سر پتای چی کم تولیه بانده زان پاکی دا لمبلو نپس نصاف پا سرگند پسرگم دا سر بغیر ضرورت یا فاقا چی سڑی مجبوری پی حرام کی سڑی عدالتون تزینو سر پٹھائی دا انگریز عدالت تیم سا بسر طور نورزی نو دا خود دربار تا چی ادریگی نو سر پٹھک دیکھا قصدن سر سرگندول فقهاء کرام تون وی منزی مکروح دی لکه دا نسواری خلق یا سبا من چی شروعی سنت بنا کرے جمع کی شاملے گی دا زمو وطن کی چی کم رواج دے دل تا با جمع والا رئی فات با سنت کی گدا پا شریعت کی بندی دا یو مذہب کی منی دی راوا دا دے قمق لو شیقام نا چی جمع والا رئی سنت بس پرید رستو بیو کر ننور را خطے دونا پس اوکا مقال تا ملو نشونا بس خیر دے ددوارو جانو دا سردار حکم دے اذا قیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبہ چی جمع ولاری بغیر دا جمع نبا بلبل نکرے تیمم دا سر مسا تیمم کی دا سر مسا نی صرف پا مخو پلا سنو مسا او دا سر مسا دا سی چی دا سی بکی بے براور طول سر با مسا کی پلا مدوم خدا دا چی سڑی قربانی کی کنا نو دلوی اختر پرز دا خپل قربانی نا وخ خوری او سار که دی سن خوری دا حضور پاک دا طریقه وان چی دا اختر دا مانزه دلوی اختر دا مانزه که بین مخ که سن خورد رستو بی پا قربانی پا وخ فتورو که که چه او خورم سو گنا نیشتا دا حجر اسود زمو خکل پیغمبر وی رکن یمانی و حجر اسود دا دا جنت کانی وی دا چرال دنیا تنو اول کی شغلی کونی بیت خدای شغلی ختم کردی
خو خیر و شر د حجر اسود په لاس کې نه، مونږ یې چې ښکلو صرف د پیغمبر په تابعدارۍ کې او د صحابه و کرامو په نقش قدم کې، خیر و شر د کاڼو په لاس کې نه. ښه عمر صاحب کاڼې ښکلو ورته وای، زما دا یقین دی چې ته کاڼې خیر و شر ستا، خو ما ښکلی پیغمبر لیدلی دی چې ته ښکل کړې، نو زه د هغه په تابعدارۍ کې تا ښکلوم. نه بیت الله په لاس کې خیر و شری، نه د حجر اسود خیر و شر مالک صرف خدای پاک دی. مونږ چې دا څه عملونه کوو دا د ښکلي پیغمبر په تابعدارۍ کې کوو، او د خیر و شر امید هم د خدای نه دی. که قربانۍ سره حقیقت سړی کوي د ځان نه یا د اولاد نه نو کیږي، قربانۍ سره بل څه نه کیږي علاوه د حقیقې نه. چاوی زه چې پاسم نو استنجا نه کړم، چاره دام صرف وکم. نو استنجا هر وختي نه، د باد په وتو باندې استنجا نشته. ښه که تشه هوا سړي نه وتي، استنجا خالی وي چې سړي او دسماتي کړي یا تشې متیازي کړي، او که دسماتي متیازي نه کړي په باد وتو باندې استنجا ضروري نه ده. سګرټ او نسوار خرسول څنګه دي؟ ښه شی نه دی، قبیح شی دی، او معاشره خرابوي. نو هغه کاروبار مه کوه چې معاشره خرابوي. سګرټ او نسوارو کې د پنځویشتو مرضونو نه زیات مرضونه پیدا کیږي. خدای او رسول چې څه منع کړي دي، ګورې دی زمونږ د خیر دپاره منع کړي دي. هغې کې د امت نقصان و. نسواري سړي خوله ګندی او چې قیمتي دعوت له لاړ شي، خو چې نسوار پکینی نه دی په هغه دعوت نه پیږي. او که بار ته لاړ شي او نسواري نه اچولې بار ته نه ورځي، او د خولې نه اسخاق بویځي لکه د ټټې د سګریټي سړي د نسواري سړي. د سګریټ او نسوار ګنده څیزونه دي، ځان په زور په مرض مبتلا کول دي. نه غذا ده نه دوا ده، نو څه کوي سړی چې اوس کې نو بیا هم غذا خدا، شربت اوس کې غذا خدا، دارو خوري دوا خوري، نسوار او سګرټ خو نه غذا ده نه دوا ده. نو پیسې پرې لګول عبث دي او استعمال یې حرام دی. یا دا څوک پان خوري، د هندوستان دا ملایان خولې خولې نه د بلبلې کونه جوړه کړې، خولې تکه سرۍ. نو دا ګنده څیزونه دي قبیح. اختر پرت خلق قبرستان ته ځي، دا رواجي خبرې دي. ښه نه سنت دي نه حکم دي نه ثواب دی. اختر خدای د خوشحالۍ دپاره پیدا کړی، د مړو د قبرونو دپاره یې نه ده پیدا کړی. قبر لاسي ځه. نو دا د دې زړو ښځو رواج دی. نو بیا د عامو خلقو هم د دې د ښځو تابع وي، نو دوی دا رواج شروع کړو. سهار وختي به د اختر پرست قبر نه ځي. دا تا ته چا وی؟ دا کوم حکم دی؟ قبر خو خلق ټیک ده، زیارت قشی دی، خو دا اختر بس ولې مقرر دی؟ هسې لاړ شه زیارت پرد لاړ شه، جمعې پرد لاړ شه. اختر کې د مړو زیارتونه نشته او نه د مړو دعاګانې. ځان په زور په دې خلقو او دې جاهلانو امامانو او دې زړو پودړو ښځو دا زموږ رواجونه جوړوي. اوس دین یې راته ګران کړی، قبرونو له تلل نشته. دا د ښځو رواج دی. زکات خیرات صدقات چرسیو پوډریو بدکارې ښځې له ورکول څنګه دي؟ چې تا ته معلوم وي چې بدکاره دی مه ورکوه، ستا مال دی پرهیزګار مسلمان خوري. ښه هغه خو چې ته ورکې پوډر به پیوالي، هغه چې ته ورکې چرس به پیوالي. نو چې دا یقین وي چې دا سړی بد عمله دی مه ورکوه. دا وی رښتیا ده چې حضرت علي صاحب مړ شو، نو زامنو په اوښ باندې واچو او اوښ یې پرېښود.
دا جاهلان و خبر دا خرو خبر دمرلوی صحابی چی زامن مبارک صحابه دی حضرت حسنین اغیب اپلار مر پوخ پانده چی پتل نگی چی دا درو قصی دا چی اخوری کلی دی زرو خوز او زرو پیران او قمقل و ملایان مڑی سو پوخ پانده تڑی چی جنگل تیو پری دا دا اسلام حکم دی دا دی جاہلان اخوری کلی دی آن دے پا دے قرص فرکڑی چی دا علی صاحب خبر مختلف زینو کیو خی دا مزار شریف کی دے دا دروب دے دلتا پا خیبر تا چیزی دا خیبر دے او گٹا والانا دا وی دا علی صاحب بشتی دا ای دروب جنو دا خیبر نا دے نا علی صاحب مزار کے خختی نا پرانگو کے خختی نا چارسدہ کے خختی نا تاکال کی اخو والی شو پچانا او اگی دا حفاظت دا پارخ پخپل قلا کے دن نا خخت نجفی اشرف داغی محلی نم دیوال تا خختی او زیارتی دی پا مڑی سو پا او خانو تردی او زنگل تی بردی نو مزار شریف قصه دا طول دروغ دا لکه دا گرم پیر پشانیس بنی پا کمینس کی یا بس او قخی پا کنم بی علیو یا حضرت علی خلق دا پاکانو نمونن دی نو طول دی دروغ او پا دروغو بانی گمبتو نجوڑ دی او لاری جوڑی او میز کیس نی شیر بابر کاکا سب سر دے خواہ دے شیخ بابر اغیل خلق زیو ما دے اولوی عالم نا چی دے کاکا سب نسیو او دے دے من لوی عالم اغیوی دا شیر بابر جم دے کاکا سب سپیو سو کی دار نا پا ناستن آگ برتے شیر بابر وی نا چی مرشو نو خاخ خلق و خخ کر میں بیت اس شیخ بابر جوڑ جو دکشان نامعلوم قبرونا چرتا خر خخی چرتا اڈوکی خخی چرتا مڑی شیوی وینے پاتی مڑی اوڑی پاگی وینو باندے دا زڑے خزے او دا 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 غی مونگری دا منجوریان زامن کرامتون اخوری چی خلق پی رازی و شکرانی راکے دا اکثر دروغ دی اس حقیقتی نشتی او دا گمبتون هم پی جاہلانو جوڑ کردی دی نا عالمانو ندی جوڑ کردی خپل موردان پی جوڑ کی یا پی اولاد جوڑ کی چی دا آمدن یا ذریعش خبر دا عبرت زیدی دوی تی دکان جوڑ کی او دا خکار ندی خچ میاش روخی جیدی چا قربانه ارادهی نو دا غوره خبره ده چې نکونه دی نالی او ویخته دی نالی نو ضروری نده چاوی حضور پاکی او بی بیل طلاق ورکڑه او حضرت حفصه لی یو طلاق ورکڑه او پا دی چی اغیر بلی بی بی پوری خندلی دا حضور پاکی او بی بی و دا خیبر دا یهود و نصابان حفص ناغی نمو زینب او بشور صفیه بی بی صفیه نم آو صفیه نو دی حفصی ور پورو خندل وی دا دی قامت خودم را دی لانده نا آو یوزل ایور تووی وی ستاپلار یهودی دی دی یهودی لور ناغی جدل بی حضور پاک تیلوی آچه راغ وی دا دی ولی ور تووی تا بورتوی چیز اما خاون پیغمبر دی آو زمان نیکو پیغمبر موسی علیہ السلام او دنی کرور میں حارون علیہ السلام واقعی رو استدادی ولی وی یو طلاقی ورک ویزا بے عمر سے براقی مافی غستا ویس عقیب مافی غستا نا بے ورد رجوع کرا یو طلاق کی رجوع کولی شی او پا داغی خبر چی تاولی بلی تسپکو کتا وی زمون جماعت که خاری ده خواف پزه کاف پزه سواد پزه داوی او منزنم که ستاسو منز ور پس سی ده خواهل دا پکار دی چی ده قیرت مشکو که او حرفون بی سی ده که ده جمعی پش پستر گی تورول سنگ دی شپا والا نده مقرر آلا شپا چی توره توره و زمون خکل پیغمبر بستر گی تورول او رجلو می ساتل و رانجه
درې سلایان به په یو سترګه کې او درې په بله کې. عام شپو کې کول شي هغې دپاره شپه ورځ نه ده مقرر چې کله دې خوښی. نه الحمد ولدوالین چې ووایه که نه امام نو لږ وقفه دې کوي متصل دې صورت نه وای. آمین به دیم ووای قوم به م وای سا به والي دمه به شي. زمونږ د ښکلي پیغمبر دا طریقه وه چې ولدوالین پسې به پس متصل صورت نه شروع کوو لکه زمونږ د وطن د امامان. دا غلطي ده. ولدوالین چې وای نو وقفه به وکړي په مزه به آمین ووای قوم به ووای بے مالی صورت شروع کی. زمون وطن کی او ماخام بانگ پس متصل اقامت کی دا مکروح کار دی. نا وقفہ با لگا ساتے لگ بکینی دا دو رکاتو پا اندازا زکا سم زبونو کی دو رکاتم کی وقفہ با کہے او متصل اقامت دا بانگ سرا دا مکروح دی لکا دا عام قمقل خلق چکن یو اقامت بانگ ویوی علاکا تکبیر وائے دا غلطی کی وقفہ پکے ساتھ ہے. سجدہ صاحب عرض ہے کہ نرم زی کما وقفہ چی دا حضور پاک نا ثابت دا او سنت دا پاغی سجدہ صاحب نرازی خواہ زیادی باندے رازی چی آغی نانی ثابت دا اور کم ذکرون چی آغی ویلی دی آغی وینا پکار دا موز خنم دا دے ذکر او دا عجزے او دا دعا دا خمون خلق پی زان نپویاو دا غنم نو نخ را تمالم دی او دا لیڈران و خبر را تمالم دی او دا بی بی سی خبر ٹولش پا یاد دی فو دا موز ننی خوا جی بی بی سی باوری علی ود کی فو کلیمہ نو علیکہ بی بی سی سی شید سڑے راشی او جمع ملا رہی دا سبا او پا قید امام ناستی قطعان با سنت نکے بلکہ ڈنبی رکات کم کی امامی متصل با سنت نکے. دا زمون وطن کی دا رواج خطا دے دا اکثر ناپوی امامان کے نا سنت والے چی جمع ملا رہی ڈنبی رکات کی پناز ہے کی سنت کولش او متصل دا جمع سارا بنکے تا منا دے. زموح کل پیغمبر وی اذا اقیمت الصلاة فلا صلاة الا المکتوبہ چی جمع والا رہی بغیر دا جمع نبغل منذکر امام زمون خپل دا امام ابو حنیفہ دا مسلک تی چی کور کولش جماعت کی بنکے بید آغا یاران ہوئی چی جماعت پا دروازی سر کولش بیرست ملیان لال پا کی نورم گنجائے شکو کدا سے پنازے کی والا رہی لکه امام دل تا ولاړی او ته په برنده کې ودرېږي نو خیر دی خو کم از کم چې یو رکعت خو لاندې کولی شي او چې امام په قاعده ناست وي او لمونځ ختمېږي هغه وخت کې سنت نه کېږي هم د سنتونو شو هم درنه جمع لاړه نو دا د زناورو کار مه کوه جمع کې ودرېږي سنت رستو کې نن ور راختې دونه پس او که پاتې شي نو هم خیر دی خو جمع به نه پرېږدي فرض بنا پریده. دا خطبه وقت که چنده گندول ندی پکا دا وقت دا خطبه نده خواد دیتا درس وی او دا وعظ وقت خطبه چی دا بانگو ویلی شی او پا ولار امام شروع کی آقا وقت که کش پش ندی پکا نو چی خطبه یا آقا وقت که چنده مکا ندی سو گرزی ندی حرکت که او دا وعظ او درس وقت کی خیر دی. دا وقت خطبه نه ده دا درس دی او وعظ دی. خطبه دا بانگ نه پس شروع کی دا پا ولاړه چه وی خطبه وقت کی با سنگه ناست دی چه سنگه دا مخ کی نه ناست دی قشن ناست پاتشا او که خام خواز بدلینو دا قیده پا شکل کی نه خو خود را خود ما نو سو حکم نشتا پا شریعت کی چه خام خواب پا داسی شکل کی نه نا چی سنگا ناستے ناستیا که سڑی سلو رکاتو نیت تڑیلی و خود بشوروشی دے دے پا دو رکاتو سلامو گردک
نماز پخین نمخ کے سلو رکھا تھا کہ سڑی نہیں کرو جمع ولاڑائی جمع بکرائی او بے چی رستو منزو کی بے دوارا اختیار دے کہ سلور مخ کے دو رستو کے او کہ دو مخ کے او سلور رستو کے زمان دا عالمان اکثر دا مستخلص روایت بانے عمل کئی چی سلور مخ کے دو رستو کئی خدا حدیث نا بالعکس زیاد معلومی گی چی دو مخ کے او کا سلور رستو کا ذکر سلور خاسم دا خپل زین رستو شوی دی نو دا دو والی رستو کے خو کی گی دوارا کہ سلور مخ کے اکڑو کہ دو مخ کے اکڑو خدا دا سڑی مخ کتیشی دا مرگ نا پاس ہمو بازی ملیان سختی کئی خدا چی قبر تا بے خپل محارم خکتا کئی خرور پلار تر کہ بے نوی نو خاون دے کزولیش پنوکونو باندے که خزی رنگا چولی یو داسی چی کور جوڑ کی چی پوستکی جوڑ کی پنوکونو چی آغا پا پوستکی پا طریقہ لرکی دیمشی ناغی سران دس او غسل نکی گی او کتش رنگی چی آغا دا پوستکی پا شکل لرکی گی نا افو آغی پوری وی نو خیر دے نکریزی کولی شی رنگ کولی شی فا آغا رنگ چی آغا پوٹکی جوڑائی پوستکی جوڑائی نو آغی استعمال خنو ہے دکت آغی دلان دیو بن رسی او کتش رنگی دا نکریزو یا سور رنگ یا بلس نو خیر دی پاگی او دست کی گی حمیرہ نم کی خودل سنگ دی خودی حمیرہ مانا سور بڑا کا حضور پاک پا کل نا کل عائشی تا حمیرہ انت الهادی انت الحق لیس الهادی الا هو دا خو سیدہ معنی ہم سیدہ خو آغا ذکر وائے چی کم زمو خکل پیغمبر ویلی دی او صحابو کرامو تے خود دلی دی قسم دی دا دنیا و دا آخرت دا سی خیر نشتا چی زمو پیغمبر خپل امت تنی ویلی او دا سی شر و فتنہ نشتا چی دا غین خپل امت خبر کرنی نی نو آغا ذکر چی زمو خکل پیغمبر کرنی آغی کے بھی اندازے ثواب دے او برکتو نہ دے او نور جائز ذکر خیر دے نو زمو خکل پیغمبر وائی دا ترمذی شریف حدیث دے چھے بہترین ذکر آغا لا الہ الا اللہ دے نو لا الہ الا اللہ وائی محمد رسول اللہ کلمہ دا ذکر نہ دا دیتا کلمہ دا ایمان وائی نو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دا کلمہ دا ذکر دا لکا یا اللہ ذکر دے او یا محمد ذکر نہ دے نو ذکر با یا اللہ آئے او حبیب اللذی ترجا شفاعت لکل دا خو ذکر نہ دے دا خو دا قصیدی بردی شیر دے او پا دے بعد علماء اعتراض ہم کئی خو معنی سیم جوڑی گی چیزا مخکل پیغمبر آگا دے چیزا دا شفاعت امید بلی رکی گی دا قیامت پا خطرناک اروس کے نو دا خکل خبر دا خو دا ذکر نہ دے شیر دے وی دارا تے یو پیر خود دلی دے جسل کرا تا بے میں نا خو ذکر نہ دے شیر خو ذکر نہیں او ہو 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 دام ذکر نہ دے ہو خو ضمیر دے یا اللہ ہو ذکر دے دی پیرانو کی بیدعات دیری دا زان خبر پکی لیری بل دا پیرے سے معیار نشتا نہ علم والا ضروری دے نہ چرتا دا مدرسے سند ضروری دے خوشی اصور دے چرتا لاڑے بسال دا پیر شی شنی جامعی ہوں آگون دے اور ڈانگ راوالی او غاری تا کچکو لواچی وی ہو دی پیر دے لیکن دا سی شیر نہ دا شریعت نہ خبری نہ دا قواعد دا شریعت نہ خبری جٹی اکثر نہ جاہلان و پیران و لمزے او هم پا بدعات دا قوم کی چه سمرا بدعات و خرافات رازی دا دا پیرے پا لار رازی زکا خلق اگر تا خسرنی و یویم خسرنی مظاہر فاغو پیگی نا اخو دین ننی قبر نا اگر چه سکی نا موریدانیم کئی وی دا خو خکار دے
او بدعت به د ګناه نه زیات خطرناکی ځکه ګناه او ګناه سړی ګڼي لکه زنا کول شراب سکل ګیره خریل نسوار او سګریټ سکل نو چې سړی ګناه ګناه ګڼي نو توبه توباسي او یو عمل چې ته ګناه نه ګڼې هغې نه خو څوک توبه نه وباسي نو بدعات پسې مه دی جاهلانو پسې سندھ او پنجاب کې دا مصیبت ډېر دی نہ بہ مسکی نہ بہ دس کی دا پھر سے دے دار سے دل دے کم خوار سے دل دے سگریٹ پس کی پارو جا کی قبرونو تبا ناستی دا قبر بدی عرصے کہ یہ مردارا قبر جم دو تا محتاج ہے تا قبر تا محتاج ہے نہیں دل تا دا پیران خپل پلاران خخکڑی دی پا کورونو کی او جنگلی تیرا تا اکڑی دا آمدن یا ذریعہ دا پیسے واچاو چې ستازوی وشي یا مردار دروغجنه قبر چاله دوی ورکی قبر خو د عبرت ځای دی خو د آمدن ځای نه دی نو خلقو د قبر نه مالګې ورته ایښي او چرسیان ورته ناست دی او دا زاړه پیران او د هغې دا فرضي خبرې به خورئ نو دا د شرک او د خرافات او د بدعاتو نه زوی به د خدای نه غواړی خیرات بد خدے پنم کہ ٹک طاقت تا دعاو کا خدا دد درجہ بلند کی دیو بخی داغد حال نہ عبرت والا نو دا پیرانو چ خپل مڑی خخکڑی دی پوجرو کی پختنو کی دا دا ٹول دا دنیا پرستی دا دنیا گٹل دی پدی مردارو دا حرام دا چ قبر باندے پیسے اور ور دے نے اغلاڑے ا خدا خدے پنم نہ دی لکا کان دے تے جسڑے عمر دے قبر وسولی سا قبر علی نسوال دخده نکوی اغتا دعا کوی خدا دکس گناه کری خدا تی معاف کی نو دا دی خلقو دی پیرانو مردارو دا خرافات شرکیات بدعات